سلام دوستانو یو ځل بیا له یوې نوې ویډیو سره ستاسو خدمت کې دا ویډیو د ولډینګ په باره کې دوه دانې بیټرۍ مې سره یو کړي له دوه بیټرۍ چې کار اخیستی ده او ولډینګ مې پرې شروع کړی دی چې ولډینګ ورباندې کېږي دوستانو دا بیټرۍ دی هره یوه بیټرۍ 12 وولټه ده دواړه بیټرۍ سره یو 30 وولټه راځي او یوه بیټرۍ چې ده 25 امپیر ده بله 10 یا 15 امپیر ده یعنې دا بیټرۍ دواړه ډېرې کوچنۍ دي که چېرته درې وي لا ښه کار کوي په دې طریقې سره یو کېږي د یوې مثبت دی بلې منفي دا دواړه سره یو که نو به یو بل سر ته چې مثبت او منفي لاینونه پاته سي هغه لاینونه به 40 وولټه وي 12 وولټه او 12 وولټه سره یو کې 40 جوړېږي په دې طریقه سره یې ګورو ولډینګ کار مخکې ما چېرته نه ده کړی نو دغه سیخ لګول مې سم نه دي زده نور به تاسو ته په ویډیو کې وښودل چې دا رقم ته کار کوي دوستانو که دا طریقه تاسو چېرته په کور کې ازمویئ یا په کور کې داسې رقم ته کاروئ نو کومې بیټرۍ چې تاسو کاروئ که دوه وي یا درې وي د هغو هغه کوم سرونه چې تیزاب چې پکې وي هغه سرونه یې غړنده کړئ یا یې خلاص کړئ که چېرته دا سیخ له تاسو چې ونښلول شي نو د چودلو خطره به نه لري ولډینګ یې بیخي سم ولډینګ دی ډېر ښه کار کوي او دغه یو کیمیکلو سایکل و په دې باندې دغه کوزې یې مات وي دا به ما درته بندې کړم خو ولډینګ مې سم نه ده زده کېدی سره چې خراب سي هغه په سیخ باندې چې کله زور راولم یا زیات ورته پرېږدم نو دا پایپ چې ده دا نری ده نازک ده فکر کوم دا ولډینګ د نازک اوسپنې لپاره نه ده دا اوسپنه چې ده دا سرۍ کړي پرې یې کړي اوسپنه چې ختمه یې کړي ویلې یې کړي ورسره نو ولډینګ کار مې سم نه ده زده خو د دې بیټریانو کار ډېر صحیح دی بیخي ښه کار کوي که چېرته درې وای تر دغه به یې خوندور کار به یې کول او دا ډېر وخت ما ولډینګ ورباندې وکړل دا ویډیو خو مې یو څه سره کنکلۍ کړه ویډیو غټېدله نو بیخي زیات وخت مې کار ورباندې وکړو بیټرۍ یې زر نه خالي کول ډېر وخت کار کولی شي او ډېر ښه کار کوي دوستانو که چېرته په چینل کې نوي یاست یا چینل مې نه وي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او بل د ګنټۍ بټن چې د هغه سره آل کړئ او دا ولډینګ چې دی په دې طریقه سره ډېر ښه کار کوي زه کوشش کوم چې ستاسو لپاره نوي تخنیکونه راوړم نوي طریقې درته وښیم نوي شیان در وښیم نو دوستانو تاسې ویډیو تر پایه سره ګورئ سکیپ کوئ یې مه او د چیز په باره کې چې ویډیو غواړئ هغو باره کې کمنټ وکړئ زه حتما انشاءالله کوشش کوم چې ستاسو ته مثبت جواب درکړم نور مې نو الله عمل صحیح خدای په امان